السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ارشاد حسین او تاسو ګورئ ارشاد حسین لاگ فائنلی ما خپل سٹوڈیو چې کومه ده سن اسا سٹارٹ واغستو تیار میکلا دیکھی ځینې شیزونه اوس هم کمی دی زه کوشش کوم ان شاء الله چې زر تزر هغه را پوره کړم او هغه دل کې سیټ کړم یو زما کم لوگو چې دا د نوم لوگو هغه اډر مې ورکړی دی هغه 3D کې جوړی هغه لږ ټایم مالی ان شاء الله هغه به مرا ورسی ما ورته راوس نه چې کومه دی لږ لږ سیټنګ وکړو نو ان شاء الله امید دی زر تزر چې کومه دی نورم چې سلګي هغه به زه ان شاء الله بھرپور زر تزر راوړم او هغه به تیاروم د مانځه ټایم دی جمعې ورځ ده مونځ کوو ان شاء الله د هغې نه پس به بیا مزید باز چې کومه دی هغه به کوو مونږ هم وکړو وس رالو خپل سټوډیو ته ما په خپله مزړه کې یو څو خبرې وي ما چې زه د خپل مینهوالو سره دا خبرې شیر کړم انسان نه په ژوند کې کامیابي پکار ده کامیابي انسان څنګه ځان کامیابول غواړي نو هغې لپاره خو ما سره لږ یو ټاپک دوه دي عامې ځان سره لیکلي دي نو زه وایم بالپرز یو انسان ځان سکسیسفل کول غواړي په خپل لایف کې یو ښه پرسن ځان نه جوړول غواړي نو هغې لپاره څه پکار دي
اگر لپاره سو شرایط چې کوم دي دا ډېر زیات ضروری دي. سیلف کانفیډنس، هارد ورک، فادر اینڈ مدر ریسپیکٹ، سلورم هانسٹ، پنزم ریسپیکٹ. دا یو سو خبرې چې کوم دي دا انسان سکسس کوي په لایف کې. اوس په تاسو وایئ چې څنګه، نو زه لکه خپل ځاني خپل طرف نه ویم. یو انسان سیلف کانفیډنس مطلب یو انسان ډېر زیات ذهین دی، ډېر زیات هارد ورک هم دی، خو یو انسان اله نشي سکسس پوه دی چې د هغې په ذهن کې چې کومه آیډیا آیډیا استعمال نه کړي. اوس یو انسان دی هغه غواړي چې زه انجینیر شم، هغې باندې دل کې خپل مستو مسایل سے وایي چې نه ته به انجینیر ته به ډاکټر جوړیږي، نو د هغې سیلف کانفیډنس چې کومه دی هغې ټیم کې د هغې پته لګي چې دی انسان نه اوس په ټیم کې څه پکار دی، مال څه شی پکار. نو زما النګدانی په خپل باندې هغه چې خلکو ته خواست دی چې څوک سیلف کانفیډنس نه استعمالوي، چېرته کې چې خپل سیلف کانفیډنس استعمالوي، تاسو په ذهن کې څه آیډیا یي، تاسو څه غواړئ. زمونږ په هر یو کس په هر معاشره کې په هر یو پښتون هر یو بچی کې چې کومه غټ ټیلنټ دی هر سری پکې، خو هغه سیلف کانفیډنس استعمال هغه دا نه شي شایع کولی چې آیا زه دا وکم او دا ونه کړم، شرم محسوس کوي. نو څوک هم چې زما مینوال دي زه ورته دا خواست کوم چې سیلف کانفیډنس کومه دا ورپسې چې کومه دی هارډ ورک. یو کار همداسې نشته چې هغه د محنت نه بغیر کیږي، فل محنت پکې پکاري، سخت محنت پکې پکاري. څوک مثال طور کې نن سبا یو غټ درجې باندې دی، په بلند ترین زګونو باندې دی، د هغو ښه انکم دی، ښه پرافټ دی، ښه هر څه دی، هغو کوم نه محنت کړی دی. که یو انسان وایي چې زه به کور کښېنم او مال به چا دا خبرې یو حد ته یو خپل مقصد ته به ورسم، نو دا غلطه خبره ده. هارډ ورک پکې شرط دی. څوک هم چې مخکې ځان بوته غواړي نو هارډ یو کار کوئ نو هغه د زړه نه وکوي. که اوس مثال طور زه به خپله لیب ټیکنیشین یم، لیب چلوم، که زه بالفرض په دې لیب کې اخوا دې خوچل کوم او یا دا ټیسټ زده کوم یا دا نه زده کوم یا دا ټیسټ کوم یا دا نه کوم، دا زما غلطی دی. زه نشم رسېدی چېرته کې خپل مقصد ته نشم رسېدی. نو هر چا له پکار دی چې څوک څه کار هم کوي نو هغې له هارډ ورک لازم پکار دی چې په دې کار کې هغه محنت وکړي او مخکې لاړ شي. نمبر تھری چې کوم دی فادر اینڈ مدر ریسپیکٹ دی. زمونږ زیات تر مینوال داسې دي کنه چې هغه به قابل به مې هارډ ورک به مې، خو هغه چې کومه دی مور او پلار ریسپیکټ نه کوي، د هغې وجې نه چې کومه دی هغه ناکام دي، ناکامیابه دي. زه تاسو ته په خپله باندې ویم څوک هم د مور او پلار عزت او احترام نه کوي نو هغه چېرته نه شي کامیابی دی. کوشش کوئ د مور او پلار احترام کوئ، ځکه چې په دې کې ډېره غټه فلسفه پرته ده. بل چې کومه دی هغه هانسټي ده، چاہے تاسو له اوس یو امانت درکو یا داسې څه ډېر شي وجه کېدای شي چې هغه یو انسان په تاسو باندې ازماولی شي، نو کوشش دا دی چې هانسټي چې کومه ده دا مست دام ځان سره چې کومه دی فالو کوي او په دې باندې چلیږي. پنځم نمبر چې کومه دی جی ریسپیکټ. ریسپیکټ یوازې دا نه ده چې یو مشر انسان دی جو ته له ریسپیکټ ورکو خبره ختم، نه، ماشوم له ماشوم ریسپیکټ ورکول پکار دی، مشر له مشر ریسپیکټ ورکول پکار دی. کله چې په موږ کې ریسپیکټ راغی نو د هغې سره چې کومه دی آلریډي زمونږ معاشره به مخکې ځي او هغه به کامیابیږي. دا خبرې وي ما چې تاسو سره شیر کړم، شاید کېدای شي ډېرو مینوالو به خوښې شوي، د ډېرو به نه مې خوښې شو. نو امید دی انشاءالله چې په دې خبرو به عمل کوو او ځان به خپل مقصد ته رسوو. په لایف کې به یو ښه فرسن لایف تېرو. اوس مال راکړئ د نیکسټ ویډیو پورې اجازت. الله فرمان.